السلام عليكم يا ارز رالي يو سديس جاردن تا نن تاسو موږ د سديس جاردن ویزیت درکو د سديس جاردن په مین ور سکور باندې خګیټډ سوسایټي د خوی اپ سوسایټي دی دا بالکل په مین ور سکور د دې انټرست دی د پېښور صدر نه 20-25 منټ فاصله کې دی د موټر وینم یو 20-25 منټ فاصله کې دی د انوستر روډ نه ټاون ایریا نه هم د 25-30 منټ فاصله کې دی د سیکریټریټ نه د کچارو نه تقریبا یو 15-20 منټ فاصله کې دی د درمنګو بازار سره ټچ په مین ورس کروڑ باندې خو خسته سوسایټي خو بهترین هاوسینګ سوسایټي دی تاسو کته سي د سودیس ګارډن مین ډبل روډ دی او دا مین ګاډي چې زیر زی د مین ورس کروڑ دی او دلته د سودیس ګارډن مین ګیټ ته په مین ګیټ باندې چوکیدار ناسي او څنګه په مین ګیټ باندې را انټر شي دلته د سودیس ګارډن مارکیټ ته ورسره کمیونټي حال په مین روډ باندې او دیخوا دا د سودیس ګارډن بلاک ای دی او دیخوا دا ټول بلاک بی دی دا مین چوک دی او مین چوک کې د تاسو کتی شي دا د سودیس ګارډن جماعت دی په دې باندې کار چلو دی دا انډر کنسټرکشن دی او دا مین ډبل روډ سیده وتی دی مخ ته دې نورې ځمکې پرچیز کړي دي دا سټیپ بای سټیپ مخ ته وځي دا مین چوک دی او دا مین چوک کې دا مین ډبل روډ دی د ډبل روډ دی لسته دا ټول بلاک ای دی او دی لسته دا ټول بلاک ډی دی هم دا ډبل روډ دی خو دا ټول بلاک بی دی او دا بلاک سی دی دی ټوټل 4 سیکټر دی په هر سیکټر کې پارک کمیونټی هال مارکیټ جماعت د زندګۍ ټول سہولت پکې شته دی د دې سوسایټي 50 فټ مین روډ 30 فټ اوپن سټریټ ګرن بیلټ سټیټ لایټ سټیټ بورډ 24 غنټه سکیورټي تاسو سره ما پهلم ویډیو شیر کړی و هغه ټیم درو ډنم کارپټ نو هغه ټیم بکی دا کنسټرکشن کار نو سٹارټ اوس تاسو کتی سي اوس پکی خه کافی د کنسټرکشن کار سٹارټ شوی دی دا پکی جماعت ته په جماعت باندې کار سٹارټ شوی دی انډر کنسټرکشن دی دا په کورنر باندې دام پکی مارکیټ چلو دی په مین چوک کې او په دې مین ګیټ باندې څنګه رینډر سي د مین ګیټ هم کار چلو دی او دلته سیکورټی ګارډ ناسي په دې مین ګیټ سره مارکیټ هم پوره دی ورسره کمیونټي حال هم پوره سو او ټول آبادی پکې چلو دی تاسو ته موږ زم کوو دا تاسو کتی شي بالکل ټول دا آبادی پکې چلو دی کورونا پکې چلو دی اوس په موقع باندې پکې دوه مارکیټونه چلو دي یو جماعت او ټوټل پکې یو 77 کورونا چلو دي چې خلکو پکې د ځان ته رهایش لپاره سټارټ کړي دي پهلا لګ ریټ مناسب وو اوس لګ ریټ وخاتو تقریبا فیمر لا پهلا تاسو سره ما یو ویډیو شیر کړی و ټیم چې کوم فیمر لا ریټ نو اوس دا غینه تقریبا 1,00,000, 1.5 لک, 2 لک د سی فیمر لا ریټ وخاتو پکې خو اوس هم خو بهترین چانس دی د انویسمنت لپاره د خپل رهایش لپاره خو بهترین سوسایټي دی ځان ته رهایش لپاره انویسمنت لپاره که تاسو سودیس ګارډن کې پلاټ اخیستل غواړئ کور اخیستل غواړئ یا دلته انویسمنت کول غواړئ انویسمنت لپاره پلاټ اخیستل غواړئ کور جوړول غواړئ نو تاسو موږ سره زموږ په افیشل نمبر کانټیکټ کوئ شئ سودیس ګارډن کې که پلاټ اخیستل غواړئ کور اخیستل غواړئ کور جوړول غواړئ زموږ په فون نمبر موږ سره کانټیکټ کوئ شئ مهرباني